نبی علیہ السلام بارکی اذ ہما فی الغار اذ قال لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا اذ قال لصاحبه چکل دے پیغمبر خپل دوست ویل اگر دوست کم دوستو ابو بکر صدیق دوستو اگر سنگ دوستو کدا مال ضرورت راغلی نو مال پیش کرے دی کدا بدن ضرورت راغلی نو بدن پیش کرے دے کہ پا حرم پاک کے مشرکینو نبی علیہ السلام تا پا مارے کے صادر چولے ہوا صادر تاوو دا نبی علیہ السلام سترگی مبارک راوتے ہوئے ابو بکر چی خبر شو روی دانگل اغیل ٹیل ورکو وی اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ نو مشرکان پا ابو بکر را پنشو اسما رضی اللہ رحاوی زمان دا بابا جان دیر خیستا خیستا ظلم پہ وی اگر دی پا موٹو کی وی استخا دغا دوستو دغا دوست دے چی نبی علیہ السلام ورکر ورغی چی یا ابا بکر ما تدا اللہ طرف نہ حکم شو چی ہجرتو کا مکہ فریدوا خانہ کعبی دا علاقہ فریدوا نزخو دا نظمہ ابو بکر ورتوی دا اللہ حبیبہ ما زان سر پا دی سفر کے نمل گری کے سفر سخت دے حالات دیر مشکل دی دا اللہ حبیب وتوی ولینا دیکھو چی مشرکان خبر شو چی پیغمبر او ابو بکر دوارو دا دی علاقینا وطلی دی اگی اعلانو کا کچا دا پیغمبر سر روڑو اغلم سل اوخان کچا دا ابو بکر سر روڑو اغلم سل اوخان دل تزین تیو اشکال رازی چی دیخوا دا پیغمبر دا سرمسل اوخان مقرر شو او دا ابو بکر نو ابو بکر ٹک دا دیر لوی شان دی خولی دا پیغمبر شان تے شان نرسی زکا پیغمبر امت پیغمبر دے ابو بکر امتی دے دا پیغمبر علیہ السلام مقام تا یو صحابی مقام نرسی بیا دا نبی علیہ السلام شان دا خود نور انبیاء نم اعلا دے او بالا دے زکا نبی علیہ السلام خاتم النبیین دے آغا نبی علیہ السلام ساقی کوثر دے آغا نبی علیہ السلام صاحب معراج دے آغا نبی علیہ السلام صاحب قرآن دے آغا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صاحب معجزات کثیر دے نو اے محترمو آغا نبی علیہ السلام امام الانبیاء دے تا پیغمبرانو امام دے نو دا ابو بکر شان خورتا نرسی ذکر دا نور انبیاء شانم پیغمبر تا نرسی دیخوا مشرکانو سوکو انام مقرر کا دا پیغمبر دا سر سوخان او دا ابو بکر دا سر نو دیخوا امتی دیخوا پیغمبر چرتا اسمان نو چرتا زمکا نو چرتا غر چرتا یو کانی چرتا سمندر چرتا یو قطرہ چرتا غر چرتا یو دشگ زرا دا خو نسبت نجوڑی گی زمون استازانو بلدی پا مثال سرا خلق پوکاولو چی یو پیو والو نو دا پیچ کل پدی اور کی خودو نو اوبی پکی چولی اس کو ماشاءاللہ خلق پکیو بنا چی کیا نا پایو گی کیا چی باجی اس خدا سی سیزون رو دی یو پونے پلوی ڈرام کے واچوا ایار پی بتی جوڑ شیخا نمیخی تا وندر روڑلشتا نگواگانو دا پارا گیا گانے روڑلشتا بس ریڈی میڈ پی دیارا اللہ زخر دا دغا دا بازی خلقو انکم دیخوا دغه د انکم سورسز دی حرام په خلکو خورئی زهر په خلکو خورئی پل جیب ته ډکئی نو چې کله دا اوبې په دې پيو کې چولې وې دې پيو سم شور جوړ کو چې اے اوبو مونږ سره مټچ کېږي مونږ سره ملاويږي اوبو ورته وی ولې وې زکه چې ستار رنگ زمونږ د رنگ غونته نه دی زمونږ د پيو خډیر خالص رنگ دی نو مونږ سره مرا ملاويږي بل مونږ سره زکه مرا ملاویږي چې ستاسو قیمت زمونږ د قیمت عمره نه دی د اوبو غوړو قیمت نشتا زمونږ د پيو ډیر زیات قیمت دی زمونږ د خون غونته ستاسو خون نشتا زمونږ د رنگ غونته ستاسو رنگ نشتا زمونږ د قیمت غونته ستاسو قیمت نشتا هغه اوبو ورته وی
وی خبره ده بالکل صحیح ده اے پیو خو یو کار دی زمونږ رنګ ستا د رنګ غونته نه دی زمونږ خوند ستا د خوند غونته نه دی زمونږ قیمت ستا د قیمت عمره نه دی خو یو کار دی راکې چې زه کله پتاسو کې مکس شما زبا دا خپل رنگ ختم کما ستاسو رنگ با اختیار کما او دویم زمون وفادار دیر زیاد یو او بوتوی مون وفادار یو چې کله تا په اور باندې خلق سوزیاب نو چې کله دا اور بل شي کنه لاول به مون قرباني ورکو لاول به مون ځان سوزو تبرستو سوځي بیا اول وبسوځي کنه نو یې پيو وتوي چې تاسو دونه وفادار یې چې ګوره مونږ سره را یوځای کیږي نو خپل رنگ ختموي زمونږ رنگ اختیاروي او دویم دا چې خپل سر زمونږ نه مخکې قرباني کوي نو ای اوبو راځي چې څه قیمت زمونږه نو هغه قیمت ستاسو چې کوم قیمت دلته د ابو بکر د سر قیمت سل اوخان د پیغمبر د سر قیمت سل اوخان ځکه ابو بکر د پیغمبر په تابعداري کې د پیغمبر په مینه کې د پیغمبر علی السلام په محبت کې پیشو قرباني کولې خپل سر ورکول ته تیار مال ورکول ته تیار په دې هجرت کې پیغمبر سے زې په دې پوګه باندې موړ دی ښا اذان ته سیرت یو باب د محترمو نو د ابو بکر د سر قیمتم سل اوخان یار غار دوستو د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نو آیا زموږ قرآن سره داسې دوستی شته چې قرآن راته وی غم بداسي کې چې قرآن راته وی خادي بداسي کې چې قرآن راته وی کړهوړ بداسي کې چې قرآن راته وی ستا اخلاق بداسي یا چې قرآن راته وی ستا معاملات بداسي یا چې قرآن راته وی گاونډي سره با داسې رویه کې چې قرآن راته وی وذویل قربا رشتہ دارانو خیال بساتي نو آیا د قرآن سره زمونږ فرینډشپ دوستی